سلام ګران هیوادوالو، زه مسعود یم، لکه همیشه افغان اورګانیک سره تاسو په خدمت کې. دوستانو، نن ډېر یو ساده شی تاسو ته ښیم، خو تاسو کولی شئ چې ډېر ښایسته ګلان خپل کور کې خپله تاسو تولید کړئ. تاسو چا تحفه راوړې ده؟ دسته ګل دغسې، دوستانو، ډېر ښایسته ګل ده او د دې ګل انواع ډېر کم پیدا کېږي. دا دیانتوس نومېږي، بعضې خلک ورته نیلیکه ورته وایي، بعضې ورته افغانستان کې شاید فکر کوم ورته هغه ورته وایي، میخک ګل ورته وایي. او ډېر ښایسته ګل ده او ډېر ښه بوی هم کوي او ښایسته رنګونه هم لري. ما غوښتل چې دا ګلان زه خپله هغه کور کې سږکال ولرم. او دوی دا ګل چې ده عموماً دوه کلن ګل ده، یو کال تخم کری شین کېږي، بوم کال کې دا ګل کوي. چې تا ما ته بازي ورکړي ورته، ما واخیستل دې قلمه، کور کې مې قلمه کړل، سږکال بوید دوی ما ته ګلانو کې. البته یو دسته ګل نه داسې، ما ډېر اندازه قلمې اخیستې دي. نو مناسبه ته سره زه یو لښته اخلم، دجنه کوش کوم چې یو ذره خلک دغه ده. دا قسمتو کې عموماً ریښه کوي دوستانو. دلته یو یا دوه پاڼې خاص مکیس ورته اوسي. د دغې که تاسو ګلدانۍ وړه کوي، لږ ذرې وړکه کوي، وړه کوي، درې قسمت یې په خاوره کې وي، درې قسمته، او یو قسمت یې په خاص وي. چیرته کېدی نتیجې کې چې هلته نیمه لمر نیمه سوری وي. هو، مخکې لږ نه چې تاسو په خاوره کې کته کوي، شاته خلی شات شات واخلئ دوستانو. شاته کې دا ککړ کوي، کته کوي، که لږ سرۍ درته د اول سوری وکوي، بیا دا ګل دا کته کوي دوستانو. بهترین قلمه بهترینه کوي، ډېر ساده، هېڅ مشکل نشته. تاسو کوئ چې ډېر ښایسته عالي ګلان چې دي خپل کور کې، خصوصا خلک چې اروپا کې غرب کې دي، امکانات یې ډېر لري. ګل مو خوښ شو، کېدای شي ګلاب دسته ګل دوستانو تاسو څوک تحفه درکړي. همدغه شکل سره تاسو کوئ چې قلمه کوي او که دبانې اوسه ډېر یخې کوچ کړي خپله کوټه کې. ما دغه دلته نتیجه ډېره ښه ورکړې ده، دا مې کوټه کې کړی و، اوس بهترین هغې ریښې کړي دي. او هغه ده دا و ده دوستانو، د ګلانو دغو ګډویو ګل چې تاسو ته درکوي، چې اصله به تازه وي، اصلي وي. تاسو کوئ چې قلمه کوي، هر نوع ګل چې وي، تقریبا هر نوع ګل چې وي، چې هغوی البته ساقه ولري او دغسې بندونه ولري او لښتې ولري. مننه.